چاوی ما زما خبرې کړې وي هلته خو ما ستا خبرې کړې وي چاوی ما زما خبرې کړې وي هلته خو ما ستا خبرې کړې وي هغه د ړومبي ځل خون به چېرته وي ما سره چې تا خبرې کړې وي. عابد ملنګ صاحب ته بلنه ورکړو چې راشي مونږ ته خپل کلام. عابد ملنګ صاحب، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. خبرې به نه کوئ وروره، خبرې به نه کوئ، مهرباني وکړئ. د ټولو نړومبی د زیتو رحمان حاجی صاحب ډېره زیاته مننه، ډېر ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو، موږ لې پکې بلنه هم راکړه. ما ته خبرې نه دي، نه راځي او نه په خبرو باندې پوهېږم. کشر سړی یم، په کار اله هم نه ده چې د مشرانو د مخې خبرې وکړم. زه به یو څو شعرونه ووایم. ما سره هم د خوشحالۍ سي شعرونه نشته چې زه تاسو ته ووایم، ځکه چې په کار و په داسې موقع سړی روماني شعرونه ووایي. خو ما د خپله د شعرونو ډایري ټوله وکته، خو په دې کې داسې د خوشحالۍ شعر مې لاونه شو، د هغې بخنه. خو شعرونه دي چې هغه به څنګه د فطرت له ښکلا خوند اخلي، چې د مزدور وجود په بیه ځان له ژوند اخلي. عابد ملنګ به د مرګي په خوب اوده پروت وي، چې اوبه شوي پرهرونه یې پیوند اخلي. شعرونه دي چې ستا نه وروستو به په سر راټولېده، وینې وینې زړه مې نه راټولېده. منیر صاحب، بدنیتی به د عروج په انتها وه چې به چېرته پښتانه راټولېده. بدنیتی به د عروج په انتها وه چې به چېرته پښتانه راټولېده. یا په دې ښار کې ضمیر د وخت غلام و، یا په دې ښار کې ړانده راټولېده. نیازک صاحب، د اسرار ډاکټر خبره ما کیسو، ډاکټر اسرار صاحب د اسرار ډاکټر خبره ما کیسو، چې مې غوښو ته وینه راټولېده. عابد جان په داسې خلکو کې ګویا و، چې به چېرته کې کاڼه راټولېده. او شعرونه دي چې منیر صاحب، چې نوره کملا په تور کارغه تړي نو بد به کوي، سرکار که ظلم ته بند نه تړي نو بد به کوي. وخت ما پرېږدي چې د خپلو وینو فور واخلمه، په مصلحت کراله خوله تړي نو بد به کوي. زه د دې دور په الپت سخت بدګمانه یمه، اوس که زما سره څوک زړه تړي نو بد به کوي. زه د دې دور په الپت سخت بدګمانه یمه، اوس که زما سره څوک زړه تړي نو بد به کوي. دغه ملا زموږ د مینې په حال ښه خبر دی، اوس که نکاح ستا د واده تړي نو بد به کوي. او چې سیاست، چې سیاست د قام په پاکو وینو کړي عابده، نو دستارونه که کاږه تړي نو بد به کوي. شعرونه دي چې د زمانې تګي چې زور راکړي، زر راته خپل اخلاص پې غور راکړي. د زمانې تګي چې زور راکړي، زر راته خپل اخلاص پې غور راکړي. وخت زما سره حساب نه کوي، وخت زما د وینو پور راکړي. وخت زما سره حساب نه کوي، وخت زما د وینو پور راکړي. او که د دې خلکو په ما لاس بر شي، والله که خپله برخه غور راکړي. که د دې خلکو په ما لاس بر شي، والله که خپله برخه غور راکړي. قسمت د دومره مهربانه شي بس، چې د یو چا په زړه کې کور راکړي. داسې څوک نشته دی عابد ملنګه، چې مې خاموشه ژوند له شور راکړي. او شعرونه دي چې منیر صاحب، چې زمیر صاحب، د خونریزۍ او د وحشت نه روزګار مه جوړوئ. زید خاموش صاحب، د خونریزۍ او د وحشت نه روزګار مه جوړوئ، نور د دنیا د ورانولو اوزار مه جوړوئ. ظریف پټان صاحب، دوه ورځې ژوند دی دا، په مینه محبت وکړئ. دوه ورځې ژوند دی نه پرتونو ته لار مه جوړوئ. دوه ورځې ژوند دی دا، په مینه محبت وکړئ. دوه ورځې ژوند دی نه پرتونو ته لار مه جوړوئ. له مرګه وروستو مو والله که احسان ومنم، زما په سلی باندې ما له مزار مه جوړوئ. له مرګه وروستو مو والله که احسان ومنم، مننه. له مرګه وروستو مو والله که احسان ومنم، زما په سلی باندې ما له مزار مه جوړوئ. زما یارانو ما د ژوند په لاره ونازوئ، زما په مرګ زما لیدو ته قطار مه جوړوئ. زما یارانو ما د ژوند په لاره ونازوئ، زما په مرګ زما لیدو ته قطار مه جوړوئ. خلکو عابد ملنګ ته وګورئ، عبرت واخلئ. خلکو زما غوندې د زړه نه بازار مه جوړوئ. او شعرونه دي چې همهغه خلک خپل وسایلو کې محتاج وو، همهغه خلک خپل وسایلو کې محتاج وو. د چا چې به وطن کې زمرود پیدا کېده، رقیب ته به ماته په یوه خبره ګران وي، زما او ستا په خیال کې توارود پیدا کېده. قدرت به په دې ښار کې یو خلیل پیدا کوو، چې دې ښار کې به کله یو نمرود پیدا کېده. په دې ښار کې به څنګه امنیت سنګسارېده، په دې ښار کې به ځکه امنیت سنګسارېده، په دې ښار کې به ځکه امنیت سنګسارېده. عابده، په دې ښار کې به بارود پیدا کېده. او شعرونه دي چې په علم او هنر کې چې ناکام پاتې کېږي،
پدی سیال نړی کې هغه قام پاتې کیږي دا دور د پیسی دې په مطلب باندې نظر وی نو زکه محبت لخپل مرام پاتې کیږي زما ل غریبین چې خبر شینو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي زما د غریبین چې خبر شینو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي نو سوم چې د خپل په محفل باندې ورزم زړګې پکې زمانه سریام پاتې کیږي او چې چاله د سر په تاوان غګرا پورته کړي ابید په هغه خلکو کې ګمنام پاتې کیږي یو سو شیرونه نور چې ویخ یم خوب نه وی آرام نه کیږي یاد سره دی بالکل ناکام نه کیږي دلته چاته مو وایې چې خوخ می دلته د جذبو احترام نه کیږي کومه بدبختی د ولس وجاړم کومه تجربه می په قام نه کیږي کومه بدبختی د ولس وجاړم کومه تجربه می په قام نه کیږي سیده يم سپا سپا غږېږم مان د اندوانو رام رام نه کیږي اوس حالات خراب دي خو وخت راځم اوس را نشوخی په ماخام نه کیږي ستا له وجه ستا د لیونی ابد څنګه به کیسې د بدنام نه کیږي او شیرونه دي چې دا زړه می تر مرۍ پورې راډک دی زندګۍ مړکېږم په ځان باندې می شک دی زندګۍ حساس یم د ژوند په خوږو هړو پوه نه شوم دا زړه می د شیشې غوندې نازک دی زندګۍ وحشت می پرمختیاله په مرۍ ګوتی خو دی حالات می په سری خېټو پک دی زندګۍ پښتون خو په تاریخ کې داسې نه و دا چې دی دا ولې د خپل ځانه بې درک دی زندګۍ عبید ملنګ منم چې خدای روزی رسان دی بیا ولې د معاش ته مسټک دی زندګۍ دوه درې شعرونه بس اخري بخنه غواړم وخت می واغسته چې جی شیرونه دي چې هر یو ښکلی لکه بت ته سومنات شي چې جانانې کړم مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاون یمه صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښی بدې نه وځي د جومات شي مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ قسمتونه دي میراد شي د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښی بدې نه وځي د جومات شي مونږ بې وسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږ قسمتونه دي میراد شي چې مین شي نو د لا د باده وځي د چینار په شان سړی وي خورا مات شي ستا د حسن په موضوع چې لیکل کیږي کنایې شي توضیحات شي تشبیهات شي په مودو پسترګې یخ زړه ټکور شي په مودو پس چې نصیب یو ملاقات شي ابه جان چې د قام د غم اخلاص شي او بیا ژوند ته را جوړیږي نو پات شي او د اخرنی اوسو شیرونه چې ولې د ژوند په حقیقت باندې نقاب پروت دی ولې انصاب د سرو سکروټو په دریا پروت دی ولې د غیرو په نصاب کې د ژوند راز کته شي ولې په تاخ کې د قران غوندې کتاب پروت دی ولې د غیر په نصاب کې د ژوند راز کته شي مننه ولی د غیر په نصاب کې د ژوند راز کته شي ولی په تاخ کې د قران غوند کتاب پروت دی ولی زمیر د بی زمیر وزالنه کوي ولی د هر حساس زیرو وجود سرا پروت دی ولی ز دومره به هنر يم مطرب یارا ولی په خوا کې می خپه خبره با پروت دی ولی ابد ملنګ د یار پزړه کې نه زیږي ولی پزړه کې رقیب خانه خراب پروت دی ډیر مننه سید جی چې بس چې پنشاو ک په دموشي مال دې زما د غم سغموشي ورکه یارانی د خود پرستو شا سمره خې نه خې په بنیاد موشي او د چیرونو هم تاسو ډارې نه ځکلا راچی وی صد خوب او صد خپلې بيماري وی زما سجون دې خو زه مو ګولې وی خدای شته کدی وطن کې سا هم واخلي چې په ذهن کې د خیال د ازادي وي ستادت لونه پس زما صدا سه حال دي لکه شوی په ګلونو چې ګلې وي بازو سره خپل وهله بس وي بازو کې کمی بس ته لکې وي یو غم نوی چې سړی ترنه وزګار شي صد رزق اندېخني صد یاري وي او اخرې شعر دې چې صد کار په ماخام رازم ابيدا او سرنګ را لتور کړي مزدوري وي ډېر مننه